رالویدلی چې له امله یې 9 تنه شهیدان شوي دي. د پولیسو دغه چارواکي وویل چې په شهیدانو کې په خپله محمد اکبر د هغه میرمن څلور اولادونه او درې لمسیان شهیدان شوي دي. د اختر محمد په نوم د یاد پنغالي اوسیدونکي افغان وویل چې یاد کور دوه خونې درلودې چې یوه یې نړېدلې ده. هغه زیاته کړه چې په دې پنډغالي کې شپږ زره افغانان اوسېږي او د تېرې اونۍ ورښتونو ډېری کورونه زیانمن کړي دي. د نوموړي په وینا د پاکستان حکومت دغه پنډغالي اوسېدونکو ته امر کړی چې د روان میلادي کال تر پایه ووځي. د هوایي ځواک قومندان کرزي ته ویلي چې دوی د پیاوړي هوایي ځواک د لرلو لپاره په بېلابېلو برخو کې اړتیاوې لري چې تر اوسه د ناټو لخوا نه دي پره شوې. د جمهوري ریاست د ویندوی دفتر رسنیو ته په رالېږل شوې خبر پاڼه کې ویلي چې په دې اړه د کرزي او ملي اردو د لوړ پوړو افسرانو ترمنځ په غونډه کې بحث وشو. په خبر پاڼه کې د افغان هوایي ځواک د قومندان تورن جنرال عبدالوهاب وردګ له قوله ویل شوي چې دوی د یو پیاوړي هوایي ځواک د لرلو لپاره ترانسپورټي ملاتړ او کشفي الوتکو همدارنګه په جنګي الوتکو کې دفاعي سیستم د جنګي بمبار الوتکو د راکټ ویشتونکو د هوا ضد او رادار سیستم ته اړتیا لري. خو د نوموړي په وینا په دې برخه کې تر اوسه پورې ناټو لخوا کوم لازم ګامونه نه دي پورته سوي. د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ اړوند د کابل جلال آباد په لویه لار د بهرنیو ځواکونو په کاروان د مین چاودنه سوې ده چې له کبله یې څلور تنه ټپیان شوي. په ختیځ کې د ایساف ځواکونو مطبوعاتي ادارې د پیښې د پخلي پر مهال وویل چې د سړک د غاړې دغه مین چاودنه تېره شپه شاوخوا 9 بجې په سرخکانو سیمه کې د ناټو ځواکونو په یوه کاروان ترسره شوی دی. سرچینې زیاته کړه چې د شوې چاودنې له امله د ناټو څلور سرتیري ټپیان شوي او د غراضي یو موټر ویجاړ سوی دی. د کابل جلال آباد د لویې لارې د ساتنې قومندان سمنوال عبدالشکور هم ومنله چې په یاده سیمه کې پر بهرنیو ځواکونو د مین چاودنه شوې ده. دی وایي چاودېدونکي توکي د یوه پله لاندې ایښودل شوي وو. خوب خبره یې د چاودنې له امله بهرنیانو ته د اوښتي زیان معلومات نه لري. یاد قومندان زیاته کړه چې له پیښې وروسته د کابل جلال آباد لاره هم د یو ساعت لپاره د ترافیکو پر مخ تړل شوې وه. بلخوا د دې مین چاودنې مسؤلیت طالبانو پر غاړه اخیستی. په اړه یې د همدې ډلې ویان ذبیح الله مجاهد رسنیو ته په رالېږل شوي ټلیفوني پیغام کې ویلي چې د سړک د غاړې په دې چاودنه کې درې بهرني سرتېري وژلي او په 50 شمېر نورې ټپیان کړي دي. درنو لیدونکو دا تر دې دمه وروستي او مهم خبرونه تر بلې ګړۍ مو په الله سپارم. هر چیرې چې یاست خوشحاله اوسئ.